د منو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و اصلاحی بیان ته په دې هیله چې د پایتر چې ور سره مګوسی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدر من اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نننۍ خبرونې موضوع بیا هم ساز او موسیقي د اسلام د نظره. که تاسو ټول تاریخ وګورئ، دا به تاسو ته معلومه شي چې حق پو او په حق باندې عمل کوونکي انسانان همیشه لږ او لږ دي. اکثریت او ډیروالی د هغو خلکو دی چې فقط د خیالي او بې ځایه خبرو پیروي یې کوله. که تاسو تاریخ مطالعه کړئ، دا خبره به تاسو ته معلومه شي. نو تاسو هم دې ته وګورئ چې ټول خلک داسې او داسې کوي، یوازې زه څرنګه د دوی څخه مخالفت کولی شم؟ نه، بلکې ته باید د حق متابعت وکړې. که څه هم د دغې لارې تلونکي او د دغې لارې پیروان کم وي، خو ته به د حق متابعت کوي. د هغو اکثرو په شان مه کیږه چې د غلطو اصطلاحاتو او د غلطو رواجونو متابعت کوي او تل لپاره د خپل ژوند په فساد، په فحشا او په منکراتو کې تیروي. داسې مه کیږئ چې تاسو ووایئ که خلکو ښه کول موږ به هم ښه کوو، که خلکو ظلم کوه موږ به هم ظلم کوو، که خلکو اطاعت کوه موږ به هم اطاعت کوو، که خلکو نافرمانی کوله موږ به هم نافرمانی کوو. خپل ځانونه د خیر په لار او په ښه عمل کولو سره عادت کړئ. که خلکو ښه کول تاسو هم ښه کوئ، که خلکو بد او په خپلو ځانونه ظلم کوه تاسې بد او ظلم پرېږدئ. بد او ظلم مه کوئ، ځکه هر چا ته د خپل جزا، د خپل د عمل جزا ورکول کیږي. هر چا چې هر څه کړي وي هغه به ریبي. نو په بدو رواجونو او بې ځایه سیالیو کې ځانونه مه شریکوئ. د خپل هغه رب شکر او حمد ادا کړئ چې هغه پروردګار د مرضونو د آفتونو څخه تاسو ساتلي یاست. هغه مرضونه او هغه آفتونه چې په هغه کې ډیر خلک اخته او مبتلا دي، د هغه پروردګار شکر او حمد ادا کړئ چې تر ډیرو خلکو یې تاسو ته ښه ژوند در نصیب کړی، تر ډیرو خلکو یې تاسو بهتر کړی یاست. د خپل پروردګار او د خپل رب څخه همیشه دا غوښتنه کوئ چې په سمه لاره او د خپل په دین باندې د مرګ تر وخته بورې تاسو ته ثبات او استقامت در نصیب کړي. پرېږدئ دنیاوي لذات، دنیاوي خواهشات پرېږدئ، د الله کلام واورئ، د محمد رسول الله احادیث واورئ. یو ورځ به مرګ تاسو ته در ورسیږي، الله ته به بیا شرمنده او سرټیټي ولاړ یئ، الله ته به بیا ځواب نه لرو. که ژوند هم د الله د کلام په رڼا کې تیر که، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې تیر که، نو په قبر کې به هم سر وړ یو او په آخرت کې به هم الله ته په عزت باندې ولاړ. نو قدر منو اوریدونکو مسلمانان ورونو او خویندو، راشئ د دې پر ځای چې تاسو په موسیقي باندې اخته یئ، په لا و لها په ساز و سرود باندې اخته یئ او موبایلونه هم راخیستي هرې راډیو ته زمزمې کوئ، زه تعصب کوم په دې خبرې باندې چې د هغې کورنۍ نه یو جنۍ تیلفون را اخلي، راډیو ته زمزمه کوي او هلته د سندرې فرمایش ورکوي او نورو ورونو ته یې ډایل کوي. په دې کور کې د دې ورور، د دې پلار، آیا کوم نارینه پکې شته او که نشته؟ دا څنګه غیرت، دا څنګه وجدان دی؟ نه، دا پرېږدئ، راشئ د ساز او د موسیقي او د زمزمې په ځای د الله کلام ولولئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ولولئ چې د الله کلام او د رسول الله احادیث تاسو ته څه پیغام لري. یوه لاره غوره کړئ، یا د دین لاره یا د فساد لاره. په خپلو بدو کړنو، په خپلو بدو عملونو، په خپل فساد او فتنې باندې اسلام مه بدنامه کوئ. په خپلو بدو عملونو او فاسدو کړنو باندې کفارو ته تاسو یو دلیل مه جوړیږئ چې په اسلام باندې تل لپاره هوئ د خپل اعتراضونه وکړئ. که زمون مسلمانان ځوانان ورونه دي او که خویندې دي، تل لپاره دوی موسیقي، ساز او سرود، د الله ویره دوی په زړونو کې نشته. نه، یا د فساد لاره غوره کړه، یا د الله لاره غوره کړه.
کله به دینی پښتنې کوي ځان نه به لوی مسلمان معرفي کړی او کله به ساز و سرود سره اړیکه نیولی او په سلو ځایونو کې به هغه ډالۍ کوي نه یا د فساد لاره غوره کړی یا د الله لاره غوره کړی او که تروسه تاسو په بدو باندې په فسادو باندې اختوی الله ته متوجه شئ توبه وباسئ وتوبو الى الله جميعا ایها المؤمنون لعلکم تفلحون الله وای ای مؤمنانو تاسې ټول الله ته توبه وباسئ او خپل رب ته رجوع وکړئ د دې دپاره چې تاسې په دارینو کې کامیابه اوسئ بیا هم الله رب العزت په سورة تحریم کې فرمایي یا ایها الذین آمنوا توبوا الى الله توبة نصوحا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار ای مؤمنانو تاسې الله ته خالصه او صادقه توبه تاسې الله ته خالصه او صادقه د زړه له اخلاصه توبه وباسئ امید دی چې ستاسې رب ستاسو څخه ستاسو ګناهونه معاف کړي او تاسې به هغو باغونو ته داخل کړي چې د هغه د اونو لاندې اوبه او ولې بهیږي نو الله رب العزت دې ما ته او تاسې ته د الله رب العزت د ذکر د شکر د تقوا عبادت او د صادقې توبې او د ښه عمل توفیق نصیب کړي او الله رب العزت دې په خپل دین باندې او په خپل اطاعت باندې موږ قائم او ثابت ولري همدارنګه الله دې موږ او تاسې د نفس او شیطان د پټو او ښکاره ګمراهیو څخه وساتي نن په څه بدویو باندې اخته یو دا مرګ کله کله په خپل فکر کې موږ ګرځوو که نه چې هلته به قبر ته ورځم په خروارونو خاورې به په ما باندې اچول کیږي هلته بیا نه مور شته نه پلار شته نه موبایل شته نه زمزمې شته نه ساز او سرود شته هلته به دوه ملکې په بده چهره کې راځي تانه به پوښتنې کوي چې من ربک و ما دینک و من نبیک هلته به دا پوښتنه تانه کیږي فقها لیکي د موسیقۍ د آلاتو د آواز په اورېدلو سره همدارنګه د غزلو په اورېدلو سره د مریض علاج او تداوی روان نه ده لکه یو څوک وایي چې زه د اعصابو مریضي لرم او د موسیقي په اورېدلو سره مې اعصاب آرامېږي یا داسې نورې د دغه کسانو دپاره د قرآن مجید اورېدل لوی علاج دی الله بذکر الله تطمئن القلوب وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین ولا يزيد الظالمين الا خساره موسیقي ما اوره د الله کلام واوره د رسول الله حدیث واوره څرنګه چې موسیقي حرامه ده په زړه کې نفاق او شقاق پیدا کوي نو د موسیقي ټیپول د موسیقي خرڅول او د موسیقي رانیول او د هغه قیمت ټول حرام دی د دې لارې نه چې څوک پیسې لاسته راوړي هغه ټول حرام دي لکه د شرابو او خنزیر قیمت او هر څه چې حرام دي همدارنګه د موسیقي هم حرام دي مونځم کوم موسیقي مورم روجم نیسم او موسیقي م خلکو باندې خرڅوم او نشتوم نه خالص مسلمان ځانه جوړ کړه ادخلوا فی السلم کافه الله وایي په خپلو بدو کړنو باندې اسلام ته د اسلام نوم مه بدناموه اسلام در ذات خود ندارد عیبی هر عیبی کس در مسلمانی ماست همدارنګه په ځینې کورنیو کې او په ځینې ودونو کې د ساس او غزلو لپاره دمان او مطربان یا غزلچان اجاره کوي دا هم روانې دي او کمې پیسې چې ته ورکوې د الله لعنت او غضب په تا باندې دی او هغه پیسې چې هغوی دې لارې نه لاسته راوړي هغه حرامې دي او په حرامو باندې به تربیت کیږي د الله په غضب او په لعنت کې هغوی مو گرفتاروي همدارنګه زموږ فقها لیکي هغه څوک چې غزلې وایي یا رقص کوي یا د موسیقي آلات جوړوي یا د موسیقي آلات رانیسي یا د موسیقي آلات خرڅوي یا په ښکاره سره ساز او موسیقي اوري د هغه شاهدي نه قبلیږي که یو ځای کې یو مسئله وسیږي چې هلته د دوو مسلمانانو شهادت او شاهدي ته ضرورت وي نو هغه څوک چې تل لپاره په موسیقي اخته وي یا شرم و حیا نه لري په راډیو کې زمزمې کوي که ښځه او که وي او بل چاته ډالۍ کوي د دې شهادت نه قبلیږي دې شاهدي نه قبلیږي ځکه د اسلام مقدس دین وایي چې داسې انسان فاسق دی او د فاسق شاهدي نه قبلیږي الله دې په موږ باندې رحم وکړي چې څه بدبختیو کې اخته یو د دنیا لذاتو د دنیا مادیاتو دوکه کړي یو الله یې رانه کړی قبر یې کړی هغه عذاب او هغه حساب و کتاب چې موږ پسې را روان دی هغه یې رانه کړی بس د دنیا په لذاتو اخته یو ډیر خلک دي د حرام او د ناروا مرتکب کیږي د خلکو مطابعت او پیروي پسې اخیستي وي او سیالۍ کوي چې فلانی اړیکه نیسي زمزمه کوي د سندرې فرمایش ورکوي زه به یې ولې نه کوم یا هغه د زوی په واده کې داسې ډمان راوستل زه به یې ولې نه راولم ته ولې د محمد رسول الله د سید المرسلین د طریقې مطابعت ولې نه کوې ولې د صحابه و کرامو د تابعینو د تابعینو د طریقې مطابعت نه کوې ولې په دې فساد کې اخته
الله دې موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اورېدونکو، اوس به هغه فسادونه او ضررونه بیان کړم چې کوم د موسیقي او د غزلو په ویلو کې موجود دي، خو دا وروسته د یوې ډلې. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. هغه فسادونه او ضررونه چې د موسیقي په اورېدلو او د غزلو په ویلو یا د غزلو په اورېدلو کې موجود دي، اولې دا دی چې ساز او موسیقي په زړه کې نفاق او منافقت پیدا کوي، لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا هم ده. هغه څوک چې تل لپاره د موسیقي په اورېدلو کې مشغول وي، د هغه په زړه کې نفاق او شقاق وي، ځکه د هغه زړه د الله د یاد نه غافله وي، د هغه زړه د الله د ذکر نه غافله وي. نو کوم زړه چې د الله د یاد نه، د الله د ذکر نه غافل وي، په هغه کې منافقت، شقاق او بدبختي پراتې. دویم دا چې د ساز آواز او د هغه محبت د زړه څخه د قرآن کریم محبت باسي. ته راشه یو وارید الله کلام ولوله چې دا تا ته څه پیغام لري، ته په څه بدبختیو کې اخته یې. نو د هغه چا په زړه کې چې د ساز د موسیقي او د غزلو محبت پروت وي، د هغه په زړه کې د قرآن مینه بیا نشته، ځکه او آیتونه دي د الله ربالعزت په کلام کې چې هغه په موسیقي باندې، د موسیقي په حرمت باندې دلالت کوي او صراحتا په هغه باندې قایم وي. یو بدبختي خو دا ده چې په خپله خو موسیقي یا فردي یې ځان ته اوري، د دې نه یو رسانۍ ته ټیلیفون وکړي او د یو بدې او فاسدې سندرې فرمایش هم ورکړي، او هغه یو ځای کې بل ځای کې بل ځای ته بل چا ته ډالۍ کړي، چې د هغو ټولو ګناه چې څوک یې اوري په دې فرمایش ورکوونکي او په دې ډالۍ کوونکي ده چې الله به دا په خپل قهر او غضب کې ګرفتاروي. که د الله ویره نه وي، لږ شرم و حیا انسان ته پکار ده. که د الله ویره اصلا دې په زړه کې نه وي، لږ شرم و حیا انسان ته ډېره ښه ده، په ځانګړې توګه زموږ خویندو ته. ته څنګه جرأت کوې، ته څومره غیرت کوې چې ته ټیلیفون راوچتی په یو رسانۍ کې خاندې او په یو رسانۍ کې زمزمې کوي او هلته د سندرو فرمایش ورکوي، په هغه کې شعرونه وایي. آیا ته شرم نه لرې؟ په کورنۍ کې د مور نه هم نه شرمېږي؟ په تعصب سره باید چې ځینې میندې ناستې خپل ورور ته موبایل ورکوي چې ته زنګ وه زمزمه وکړې سندرې فرمایش ورکړه، ته مور به د الله په دربار کې نه درېږي، الله به تا نه پوښتنه نه کوي د اولاد. دریم دا چې ساز او موسیقي رب العزت په قهر کوي. هغه انسان چې د ساز او موسیقي په اورېدلو باندې عادت وي او تل لپاره دا ځان لپاره مشغولتیا جوړه کړې وي، په هغه انسان به د الله قهر و غضب نه راشه. د الله د قهر و غضب نه ځان خلاص که، د الله د رحمت، د الله د مغفرت سبب ځان وګرځوه چې تا باندې الله رحم وکړي، تا ته الله بخښنه وکړي. څلورم دا چې ساز او موسیقي د الهي شکر سره ضد او منافی دي، ځکه د الله شکر په طاعت سره حاصلیږي، د الله شکر په عبادت سره حاصلیږي، د الله شکر په دې باندې حاصلیږي چې د الله رب العزت اوامرو ته او د رب العزت احکامو ته غاړه کیږي، هغه څه ومني چې الله تاته ویلي. نو په ساز او موسیقي اورېدلو کې او د دې په زمزمو کې د الله شکر نه دی، بلکې د الله د نعمت کفران دی. الله چې دا ژبه تاته درکړې دا لوی نعمت دی، دې لپاره چې د الله کلام پرې ووایه. الله چې دا سترګې درکړې دا ډېر لوی نعمت دی. که د ټولې دنیا پیسې څوک درکړي د خپلو سترګو نه به تیر نه شي. د دې شکر دا دی چې د الله کلام پرې وګوره. غوږونه الله درکړي ډېر لوی نعمت دی. د دې شکر دا دی چې په دې باندې د الله کلام، د دین خبرې، د رسول الله ویناوې واوره. او که ته په دې باندې غزلې موسیقي وایې یا په دې باندې موسیقي اورې، نو تا د الله شکر نه دی ادا کړی، بلکې د الله د نعمتونو کفران دې کړی. نو ساز او موسیقي د الهي شکر سره منافی او ضد دی. پنځم دا چې ساز او موسیقي په دنیا او آخرت کې د عذاب سبب ګرځي. څو ورځې به ژوند وي محدود، خو بیا به په دنیا کې هم ذلیله وي، د الله په عذاب کې به ګرفتاره وي، او په آخرت کې به هم د رب العزت په سخت عذاب کې ګرفتاره وي. هلته به بیا چې څونه چغې وهي، نه به دې دا زمزمې د الله د عذاب نه خلاص کړي، نه به دې دا ټیلیفونونه د الله د عذاب نه خلاص کړي، او نه به دې دا ډالۍ د الله د عذاب نه خلاص کړي. نو د الله ویره ښه شی ده، شرم و حیا ښه شی ده. شپږم، ساز او موسیقي ملائکې شړي او شیطان را جلبوي. چې تا سره ملائکې وي، هغه به هیڅکله تا بد کار ته نه پرېږدي. هغه به د الله نه تا ته د مغفرت او د بخښنې غوښتنه کوي، او د مصیبتونو آفتونه به دې د الله په امر سره ساتي. او که ته په ساز و موسیقي
په بدبختیو باندې اخته شوې، ملکې تانه لاړې، شیطان راغی درته، تا به په هغو کندو کې غورځوي چې هم به په دنیا کې د الله په عذاب کې ګرفتارې او په آخرت کې. اووم دا چې ساز او موسیقي د زنا لار او د زنا د پره تعویز دی، ځکه د هغه نه خوند اخلي، یا د موسیقي نه، یا هغه فاسد اشعار چې په دې کې دوی وایي. که نارینه وي که ښځینه وي، دوی به فساد اخلاقی ته بیا مخه کوي، نه به شرم وي، نه به حیا وي، او نه به عفت وي. اتم دا چې ساز او موسیقي عقل ته تغییر ورکوي، حیا کموي، او د انسان غیرت او د انسان میړانه رڼوي. ځکه کم زړه کې چې د الله ویره نه وي، کم زړه کې چې حیا پرته نه وي، نو هغه انسان عاقل انسان نه دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله درنه حیا ختمه شوه، بیا چې هر څه کوي کوئ. نه هم دا چې ساز او موسیقي د شرابو او نشې وظیفه اجرا کوي، په انسان هغه کارونه کوي چې شراب او نشه یې پرې کوي. ځکه هغه څوک چې د موسیقي په اورېدلو، د ساز او د سرود په اورېدلو باندې عادت وي، هغه بیا شرم نه لري، هغه حیا نه لري. هغه خور چې د هغه آواز هم محرم دی، بیا هغه تلیفون را وچتی، ځکه حیا پکې نشته، شرم پکې نشته. یوې رسنۍ ته تلیفون کوي چې ټوله دنیا یې آوازونه اوري، هلته په ډیرو نازو نخرو سره هم غږیږي او د سندرې فرمایش هم ورکوي. لسم دا چې ساز او موسیقي انسان د لمانځه او د الله د ذکر څخه منع کوي. هغه څوک چې موسیقي اوري په دې بدبختیو اخته یي، بیا هغه سره د الله ویره، د الله یاد بلکل په زړه کې نه وي، او دا یې په زړه کې وي چې زه اوچت شم لمونځ وکړم. نه، یا د فساد لار غوره کړه، یا د الله د عبادت لار غوره کړه. کله نا کله که ته په بدبختیو کې په فساد او په ګناه کې پریوزی، الله ته توبه وباسه، د الله نه شرم وکړه، د الله نه حیا وکړه. د دغه ټولو لسو خبرو اثبات دپاره تاسې د غزلچیانو او د هغه کسانو چې همیشه کنسرتونو ته حاضریږي، یا تل لپاره د موسیقي او د سندرو فرمایش ورکوي، ډالۍ کوي، تاسو په دقت سره د هغو ژوند وڅېړئ او د خپل نظر نه یې وباسئ، حقیقت به تاسو ته معلوم شي. هر هغه څوک چې غزل یې ټیپوي یا غزل یې خرڅوي، په هغه دا لازمه ده چې الله ته د دغه کار څخه توبه وکاږي، الله ته توبه وباسي، هغه شیان ټیپ کړي، هغه شیان خرڅ یا نشر کړي چې هغه حلال او د مسلمانانو دپاره ګټور وي، لکه قرآن کریم، وعظونه، نصیحتونه، علمي بحثونه، خطبې، دینی معلومات، اسلامي ترانې. نو هم به رزق حلال وي، او هم به ټولنې ته خدمت کړی. او هر هغه څوک چې غزلې اوري یا غزلې رانیسي یا غزلو او فاسدو سندرو موسیقي ته فرمایش ورکوي او ډالۍ کوي، په هغه دا لازمه ده چې هغه دې هم الله ته توبه وباسي. داسې شیان دې نه رانیسي او نه دې اهوري او نه دې فرمایش ورکوي چې د ده او د ده کورنۍ دپاره نه ګټور دي او نه فایده مند دي، بلکې دا به هم تباه کړي او د ده کورنۍ به هم تباه کړي. دا مه وایه چې زمانه اوس دغسې ده، زمانه چې کړې بدل ته پې نازېږي. مرد هغه چې زمانه کاندې بدله، دا چې ته په ړانده تقلید په بېځایه سیالیو او په حرامو رواجونو کې لیویدلی، دا فخر او میړانه نه ده، دا د فخر کار نه دی، بلکې فخر دا دی چې د خپلې ټولنې څخه بد او ناوړه کارونه ورک او نیست کړي، او د بدو او ناوړه کارونو د نابود کولو دپاره اول شروع له خپل ځانه څخه کیږي. دې ته انتظار مه کوه چې خلک یې پرېږدي بیا به یې زه هم پرېږدم، بلکې دغه اول اقدام ستا څخه غواړي. نو په آخر کې زه خپلو ورونو ته او خپلو خویندو ته دا توصیه کوم چې د الله نه وویریږئ. الله به د ستا عمر نه پوښتنه کوي چې دا عمر تا په څه کې تیر کړه. الله به د ستا د ځواني نه هم پوښتنه کوي چې دا ځواني تا په څه کې تیره کړه. الله به ستا د ژبې نه هم پوښتنه کوي چې ژبه مې دې لپاره ورکړې وه چې قرآن پرې ووایي، الله پرې یاد کړي، یا دې لپاره چې رسانیو ته ټیلیفون وکړه، زمزمې وکړه او ډالۍ وکړه. یوم تشهد علیهم السنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. هغه ورځ چې پر دوی د دوی ژبې، د دوی لاسونه او د دوی پښې شاهدي ادا کوي، دغه شاهدي به یې په هغو افعالو او اقوالو وي چې دوی په دنیا کې کول، که خبرې وي او که عمل. نن ځوانانو ورونو او خویندو، د الله نه ویریږئ. الله ویرې ته په خپل زړه کې ځای ورکړئ، شرم و حیا او عفت په ځان کې پیدا کړئ. دا ستاسو د کامیابي لامل هم په دنیا کې ده او هم په آخرت کې. په دې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه.
تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. خات او بریالي او کامیاب اوسئ، او خدای دې وکړي، خدای دې وکړي چې موږ او تاسو ته په نیکه لاره باندې د نیکو اعمالو توفیق راکړي. اللهم